कुरान अमामा है तेरा, मिंबर तेरा अर्शे बरी, या रहमतल लिल आलमीन, या रहमतल लिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। تاسو ګورئ PTV नेशनल خبر پښتونخوا ټایم د پېښور سنټر نه نیغ پنیغه زیم فوزیه بخاری او ما سره ملګرتیا کوي محمد آفتاب جی که د منو کتونکو تاسو په ټیک ټاک کې خیریت سره به خوشحال به د همیش د ټولو ملګرو تاسو لپاره دعای او څنګه تاسو ته پته ده چې روزانه تاسو لپاره د خبرونه مونږ وروړو او کله نه کله داسې هم وي چې داسې سم موضوعات وروړو تاسو لپاره داسې سم ملمانه راولو تاسو مخامخ چې سنا سو بلکې ډیر معلومات چې کم دي نو هغه تاسو ته او مونږ ته ترلاسه شي که د منو کتونکو څنګه چې تاسو ته دا هم پته ده چې کرونا وایرس چې کم دی هغه یو ځل بیا په شدت سره په ټوله دنیا کې راغلی دی او زموږ ملک چې کم دی بدقسمتۍ سره هغې کې هم دا څیز چې دی دا زیات شوی دی خو ګبراوېدل یا پریشانه کېدل یا دونه حده پورې پینک کېدل چې ځان لم تکلیف ورکو نور خلکو لم ورکو دا څیز نه دی پکار خو احتیاط او بیا د داسې خلکو نه اتھنټک معلومات چې هغه واقعي په صحیح توګه باندې معلومات وي د هغې دپاره ضروري دا ده چې داسې ایکسپرټ خلک وي داسې ډاکټران وي چې هغه موږ له معلومات راکړي نن موږ خپل سټوډیو ته داسې یو میلمه ډاکټر صاحب راغوښتی دی چې د هغې نه تاسو واورئ د کرونا متعلق نو ډېر څه معلومات چې کوم دي هغه به موږ ته هم ترلاسه شي او تاسو ته هم د دغې ډاکټر صاحب پیژنګلو چې ده هغه به تاسو سره محمد آفتاب کوي مهرباني جی د وخت کې موږ سره څنګه فوزي وي کوم ډاکټر صاحب موجود دی ډاکټر صاحب پخوانی پرنسپل خیبر ګرلز میډیکل کالج هم پاتې شوی دی د نه علاوه ډایرکټر پاکستان انسټیټیوټ اف کمیونټي اف ټیکنالوژي هم پاتې شوی دی ډاکټر صاحب پوره نوم چې کوم دی نو هغه پروفیسر محمد نور دی او دی فزیشن دی یا میډیکل سپیشلیسټ هم دی خو د دې غټ تعلق چې کوم دی نو د کرونا څومره په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې بلکې زموږ په صوبه کې چې څومره د کرونا پیشنټ ته څومره به آی سی یو ته راتله یا به هاسپټل ته راتله ټول د دې راسو تیری دی علاج څنګه کړی دی د دې نه علاوه دغه کرونا پیشنټس یا د هغې اټینډ کول یا د هغې ټریټمنټ اخو شو خو د هغې نه پس چې په یې باندې په کم لوی ریسرچ باندې زموږ په های لیول باندې په هیلث کې د پروفیسر لیول باندې او بیا جرنلز کې هغه ریسرچ ورکول کوم ریسرچ چې ورونه په یې باندې هم ډاکټر صاحب سره خبرې ترې کېږي بل دا چې دویم کوم لیر راغو د دې لپاره به موږ مخنیوي څنګه کوو نو ډاکټر صاحب ته په پروګرام کې هرکلی وي السلام علیکم جی وعلیکم السلام آفتاب ستاسو ډېره مننه د پی ټي وي او ستاسو ټول چې زه مو انوایټ کړم ستاسو هم جی دا راتګ ډېره مننه ډاکټر صاحب ستاسو د راتلو او آفتاب زما په خیال کې ډېر ضروري ده نن سبا په دې وخت کې چې ډاکټر صاحب په شان ډاکټران یا خلک چې دي هغه راوغواړو خپل سټوډیو ته ډېر خلک داسې دي ډاکټر صاحب چې هغې سره هغسې نه معلومات شته نه هغسې اویرنس شته دی د دې وایرس یا د دې کرونا متعلق او ډېر خلک بیا داسې هم دي چې هغې د سر نه په دې څیزونو باندې یقین هم نه کوي نو لږ شانتې موږ ته د دې کرونا متعلق ووایه چې دا څه څیز دی د دې سمټمز څه دي علامات یې څه دي او احتیاط څه دی دې باندې لږ شانتې رڼا واچوئ میډم زه خو وایم چې زه به ډېر مختصر دې باندې وایم دا زه وایم چې هسې سترګې په پټوي چې زه کرونا مې نه نوم اورېدلی دی یا زه کرونا نه پېژنم زه وایم چې کرونا نوم دا هر چا ته رسېدلی دی بېله خبره ده دې مني یا نه مني خو دا یو حقیقت دی یو وایرس و چې ووهان نه شروع شو چاینا نه او ټوله دنیا کې خور شو پاکستان خپل کیس فست 26 فروری باندې ډایګنوز کړی و هغې بس دا شی چې کم دی ښه زیات شو مرګونه ترې وشول او خلک ریکور هم شول بیا څه حده پورې دا شی ډېر کم شوی هم و سو مچ سو چې په اگست کې زموږ فیګر څه 200 ته نیشنل راغلی و دونه کم شوي وو چې نیشنلي 200 پیشنټ پر ډے ته راکم صحیح او اوس بیا چې کم دی 1000 کراس کوي 1200 دا روزانه پر ډے وي او د دې ورینګ شی بل دی صرف دا نه چې 200 کیسه وو او بیا 1200 شو د دې چې کم په چاینا کې کلکولیټ شو دی ته دا ټیکنیکل ورډ دی خو لږ مو پې پوهیږم دی ته وایي آر ناټ دی ته وایي چې ما ته خدا نه خسته کرونا دی اوس زه به نور څو کسان لکه
2.5-3 کسانو ته به مانن لګي کنن 1200 وي سبا به چې کم دی ملټیپلایډ بای 3 ملټیپلای بای 3 بالکل لکه کنن 100 وي سبا ته به 300 شي بیا به 300 900 شي بیا به دا دومره تیزی سره دا داسې تیزۍ سره ملاویږي نو دا دغه خبره یې دا ده دویم علامات خو دا دي چې اول چې کله چاته وشي اول 3 ورځې دی کس ته هیڅ څه دي symptoms هیڅ څه نه وي نه تبه نه ټوخی نه څه هیڅ نه وي 3 ورځو پورې او د پریشانۍ خبره دا ده چې د 3 ورځو کې د نور ته منتقلوي څه داسې نه ده چې دته علامات نشته دی نه په دې ورځو کې د منتقلوي هم صحیح بیا عموما چې موږ ورته وایو انکوبیشن پیریډ هغه کم نه کم 2 ورځې او زیات نه زیات 15 ورځې پورې دا کس کې سمپټم ډیولپ کیږي لکه کا یو سړی کرونا مریض ته ایکسپوز شي 15 ورځې پورې د کې چانس تا چې د کې به دا بیماری راځي عموما 15 ورځې او ورځو کې ځان ښکارا کی خو 15 ورځو پورې کې دی شي صحیح میجارټي کسانو کې 80% کې دا وي چې دا معمولی غونته تبا مړی خوګېدل یا ټوخی یا لږ خېټه خرابېدل یا ځینې کسانو کې بوی ورته نه ورځي بوی سمیل ختم شي ټیسټ یا سمیل یا چې کم دی خولې خوند یې خولې خراب شي نه په خوند باندې نه پوهېږي دا عموما کورس وي 80% کسان همدا خپل خشي هغه کده سنمکی او خوړلا کپناډالی او خوړل چې څه وی دا خپل حقيقي دي ته چې کم دی زیات هسپتال دی ډاکټر د اډمیشن د دې حاجت نه وي صحیح تقریبا 15% کسان داسې وي چې هغه کې تب شدت وي د بیماری سیده ته کوزه شي ټوخی زیات شي سای خرابيږي او په وینه کې اکسیجن لیول کم شي صحیح او بیا په دې کې چې کم دی نه پس 5% کسان داسې وي چې هغه سینام ډیره خراب شي وینه یې هم چې کم دي زار شي چې مونږ ورته ډي آی سی وایي ګردې خراب شي جګر یې خراب شي او دا چې کم دی آی سی یو کې او انفارچونیټلی بیا وفات کیږي اوس بیماری په څونه شدت سره سیوا کیږي او بیا اوس کته 5% زمونږ د صوبه سرحد د آبادی والی خیبر پختونخوا او د خیبر پختونخوا آبادی کته 5% والی صحیح نو دا یو غټ شي جوړیږي کدا 15% والی دام غټ شي جوړیږي او مسله دا ده کدا ټول کسان په یو کم وخت کې په هسپتال باندې راغله صحیح جی هسپتال کې الریډي زین نه وي بالکل جی صحیح الریډي د نورو بیماری د وجې نه زین نه وي صحیح نو دا کسان چې 15% د بچت کېدو ولدي دا به نه بچت کیږي لکه مثال کې تور باندې زه تاسو ته خبره کوم د لاس پینډمیک چې مونږ کم را باندې تیرېدو زمونږ د هسپتال ټینکۍ باندې اکسیجن والا 3 ځله ډکېدله په دې اکسیجن کې په هسپتال کې خپل پلانټ شته نه هتار نه بچ کم د اکسیجن راتلو او په زرهاو لیټره زمونږ پر آر د اکسیجن کنزمپشن اوس دا خو ګوره مشینری دا ګاډي په دې لار پنچر کې دی شي دا ټینکر دا چې کم دی بل خرابي پکې کې دی شي دا بل څه روکا یو ټینکر میس شو نه راتلو نو دا کسان بدلته د اکسیجن دی وجینا مړ کیږي صحیح لکه یو وینټیلیټډ مریض هغه چې کم دی 40 نه 60 لیټر اکسیجن په یو منټ کې راکاږي صحیح ډاکټر صاحب خبرې ډېرې زیاتې دي یقینا د آفتاب په ذهن کې بلا سوالونه دي زما ذهن کې هم دي او چې کوم خلک دی وخت کې ناسې پروګرام ګوري هغه به هم ډېر سوالونه په ذهن کې لري تاسو ته پته ده نن سبا د موسم داسې شو اوسه چې په دې کې بارانونه هم نه دي شوي خشکي ده نو د ټوخی یا د مړۍ خرابېدل چې کوم دي دا په عام توګه باندې خلکو ته کیږي یعنی عام په ماشومانو کې هم کیږي لوی کې هم کیږي دا به موږ ته څنګه د دې فرق پته لګي چې دا کرونا دی یا د عام تبه ټوخی دی یا د عام مړۍ خراب شوی ده داسې به موږ ته څنګه معلومات کیږي میډم تاسو ډیر اهم سوال وکړو
په دې موسم کې اسې هم چې کوم دی وایرل انفیکشن انفلوئنزا نور وایرسیز وي جی بالکل بیکټیریا هم وي هغې نه هم چې کوم دی تبه مرۍ ټوخې دا کیږي او واحده دغه یې دا ده چې هغه ته ټیسټ وکړې مسله دا ده چې هر یو کس ټیسټ نه یریږي زمونږ ټیسټینګ کیپاسټي هم دونه زیاته نه ده او ټیسټ چې کوم دی یو ټیسټ باندې تقریبا 2000 روپۍ څونه راځي ښه جی دا 2000 روپۍ د چا د جیبه خو راځي د سرکار دی خو سرکار څه بځای بالکل بالکل دا زمونږ زمونږ ټیکسونه دي دغه نه زمونږ دي ټیکس بالکل دی زمونږ حکومت دی یا به قرضه راخیستې وي یا څه دي ټیسټ واحد چې کم دی دغه دی چې په دې باندې پته لګي چې دا تبه او دا ټوخې دا د کرونا نه دی که نه دی یا اسې دی خو اوس زه درته وایم چې کله یو پینډمیک روانه وي په هغې کې هره یو تبه هره یو ټوخې هره یو چې کوم دی مرایخه هره یو ټوخې دا کرونا دی تر څو پورې چې ثابته شوې نه وي چې نه ده صحیح دي زه دا وایم اوس به ووایي چې زما خو چې کوم دی نمونیا وه زما خو نمونیا دغه وي کرونا وي مرۍ خرابېدل کرونا وي خېټه خرابېدل جی دا کرونا شو جی صحیح ښه جی ډاکټر صاحب ډېر خلک دا منیم لکه وختي چې څنګه خبرې کېدې لکه زموږ په سوسایټي کې نور هم داسې ډېر خلک شته چې په سپیکرو باندې په جوماتونو کې هغې به وایي چې یاره بس دا د الله د طرفه روداره خو د دغې خبرې به څه کېږي چې یاره دا کم خلک یې نه مني نو هغې به څنګه قایله کوو لکه هاسپټل ته هغې نه راځي په جومات کې په حجره کې په هغه کې هغې چې کوم افراتفري پیدا کوي ټسټ هغې نه کوي نو دغه خلکو ته به جي څنګه لکه زمونږ خو اویرنس پوره کوشش وي زمونږ د خپل سیټ نه د میډیا په دغه باندې چې مونږ خلک خبرو جي تا دور قدر اهم سوال کړی دی چې زه وایم چې ما نه که چا په ژوند کې یو ښه کوېسچن کړی وي یا یو کوېسچن دا دی مسله غټه مسله هم دې ځای کې ده زه تاسو سره خپله ایکسپیرینس شیر کوم چا څوک وو ډېرو خلکو دا منل نه چې کرونا وي چې مړه دا ډاکټران نسې اخته دي کرونا دا چې کوم دی د مغربي تهذیب دغه ده دا زمونږ جوماتونه یې ټارګېټ کړل زمونږ چې کوم دی حج یې ټارګېټ کو زمونږ اکانومي یې ټارګېټ کړله کرونا اډو شته نه ټیک شو یو لوی ګیپ دی بیا په منځ کې چې کوم دی یو مس انفارمیشن دا ډېر غټ مس انفارمیشن شروع شو چې په هسپتال کې ورته د 1000 ستن لګ صحیح جی زه تاسو ته وایم او داسې ډېر مثالونه درکولی شم د کنفیډنشیلټي دپاره په یې نوم نه اخلم په پېښور کې چې د چا غټ بزنس دی نو یو دونه غټ بزنسمین سټوپډ خو نشي کېدی صحیح جی چې دونه بزنس چلوي بیوقوفه خو نشي کېدی ښه عقلمند دی بالکل میډم هغه کس چې کوم دی هسپتال ته نه راځي کرونا ورته شوې ده او وایي وی چې هسپتال ته ځکه نه راځم چې هسپتال کې یره ده او یره وی چې د 1000 ستن ده چې مړ مې نه کي صحیح میډم زما 24 سال پریکټس وشو ښه جي مطلب دا چې زه 24 سال پبلک لایف کې ایکسپوز یم ټیک ده ما د خلکو ما ته چې نن کم ځوانان راځي د دوی پلار نیکه به ما ته راتلل ښه جي دا یو کس په چې کوم دی په ما نه په ټول ډاکټرانو باندې دی یو کس ته وټاکي چې یو ډاکټر د پیسو دپاره سړی وجلی دی چې زه یا بل ډاکټر مخکې مو د پیسو دپاره څوک نه وجل یاره مونږ لیونیان شو چې نن چې کوم دی د پیسو دپاره زه چې کوم دی وجل کوم او حکومت یې وجني انټرنیشنل دي ته پیسې ملاویږي ها په امریکا کې هلته چې خلک مړه کېږي هغوی ته څه پیسې ملاویږي په چاینا کې ته مړه کېږي په بل برطانیه کې ته مړه کېږي په اټلي کې په سپین کې خو دې راکوي هغوی ته یې څوک دا خو یو دغه دی اوس سوال دا دی چې دا یو لوی خلیج دی زما او انفارچونیټلی د خلکو په منځ کې
یا میس انډرسټینډینګ دی میس انډرسټینډینګ دی. دې باندې اصلي تحقیق کول پکار دي چې آیا دا میس انډرسټینډینګ دی ولې شته، خو هم موږ په دې باندې که زه ډاکټر سترګې پټې کړم دا به زه غلط وکړم. یو خلي شته خو دا خلي چا اوچت کړی دی دا فاصله، او دا به اوس سره نږدې کوو څنګه په دې دا جنګ نه دی. دا حکومت یې یوازې نشي ګټلی، ډاکټران یې نشي ګټلی. دې کې به ډاکټر هم حصه اچوي، حکومت به حصه اچوي، خو غټ شیر به معاشره خپل اچوي پکې. دا انفرادي او اجتماعي علما به پکې اچي. اوس زه درته راځم چې دا دغه یو څو غلطیانې زموږ نه هم شوي دي، د میډیکل کمیونټي نه، د ګورنمنټ نه، د هر چا نه. خو یو دوه شیزونه زه وایم چې هغې باندې اوس هم که موږ یو د سوشل میډیا پاور چې موږ فولي ایکسپلایټ کړو. صحیح دی. یو کس دی هغه به ټي وي نه ګوري خو فیسبوک او دغه ګوري، بالکل سوشل میډیا ګوري، فیسبوک او ټیک ټاک دا شیزونه به ګوري. نو هغه کسان چې د چا فالوورز ډېر دي هغوی ته پکار دا دی چې هغه رامخکې شي په سوشل میډیا کې. بالکل دا ټیک ټاک والا، دا د ټویټر والا، دا دغه والا، یو دا. دویم مونږ په کار دا دی چې مونږ محراب او منبر نه دی دا یوټیلایز کړو په دې چې بایسي ته ډاکټر ما ته څوک غوږ نه نیسي. د دې فاصلې د وجې نه سیاستدان ته یې نه نیسي، بیوروکریټ ته یې نه نیسي. استادجي چې کم دی دته چې کم دی 15 ټیمه ورځي جمعې په ورځ باندې. اوس په کار دا دی چې مونږ سیاستدانان، حکومت، سوسایټي دا چې کوم دی استادجي یوز کو، دی پکې خپل کردار تر سره دی خپل کردار چې تر څو پورې استادجي نه وي پکې انوالو دا به چې کوم دی لویه مسله وي. او چې کوم ورځ زه درته وایم چې استادجي په دې شي کې را سره انوالو شو، مولانا صاحب را سره انوالو شو، دی راته مخکې شو، دا فاصله به بالکل. ډاکټر صاحب پکار دا ده چې موږ ټول انفرادي او اجتماعي توګه باندې د هر څه دپاره سوچ وکړو چې دا فاصلې څنګه ختمې دي شي او څومره احتیاط کیدی شي. ډاکټر صاحب آفتاب ستاسو نه تپوس کې خو زه یو تپوس کول غواړم دی نه مخکې تاسو په خپله خبره وکړله چې څه موده مخکې پورې دا چې کله کرونا زموږ د ملک ته راغله د هغې نه پس دا کافي حده پورې د دې چې کوم دغه کم شو، مریضان چې کم شو، او دا په ټوله دنیا کې په ټوله نړۍ کې ومنلی شوه چې پاکستان چې دی نو هغه ډېر په صحیح طریقه باندې دا هر څه هینډل کړل د دې حکومت. بیا څه وجه ده چې په دوباره باندې دلته کې دا زیات شو؟ د خلکو بد احتیاطي یا د کې موسم چې دی هغه هم انوالو دی؟ میډم تاسو ډېر پرټیننټ سوال وکړو. ډېر زه به یې پوره ډیټیل ته نه ځم په دې چې دا بیا ډېر ټایم اخلي. یو پینډمیک چې ختمېږي یا خو دا ده چې 65% کسانو ته دا شی وشي، هغه موږ د هغې نه ډېر لرې یو. کراچۍ کې چې کومه لیټیسټ سروې شوه په هغې کې 40% کسانو کې انټي باډیز و، مطلب دا چې یا ډېر موږ د هغې نه لرې. ټیک ده. دویم دغه دا کیدی شي چې خلکو چې کوم د SOPs په دې باندې عمل شروع کو. ما ته په افسوس سره ویلل شي چې کله لاک ډاون و بیا هم د کوم SOP نه دي فالو کړي، نه په جماعت کې، نه په کور کې، نه په بازار کې، نه په مارکیټ کې، او نه یې اوس فالو کوي. نو دا وجه هم نه وه چې چا لاک ډاون کې چې کوم دی و، خو خلکو چې کوم دی لاک ډاون نه دی په ځان باندې لاک ډاون نافذ کړی چې زه به په کور ناست وم، همغه شی روان و. نو دا لاک ډاون SOP د خلکو بد احتیاطي د دې وجې نه دا شی کم شوی نه و. دویم چې کوم دی سړی ووایي چې دغه نه دی موسم، هغه وخت کې انډیا کې هم همدغه شانتې موسم و، همدغه شانتې هیومیډیټي وه. جنیټیکلي موږ ډېر بدل نه یو د انډیا نه، خو انډیا موږ کې چې کم دی ډېر کمی راغلی و. آیا دا څه و؟ زیات به زه دا ووایم چې د دې تعلق د موسم سره په دې لحاظ سره دی چې کله ګرمي وي نو خلک او ډور ډېر خواره ډېر وي، نږدې نه وي سره. ټیک شو چې څه دغه وي په ایسي خدار یو سړي د وس خبره نه ده، لرې. نو اوس چې څونه موسم
یخیږي دا خلک به را نږدې ٹھیک ده. کېږي ګیدرینګ سیوا کیږي ګیدرینګ سیوا کېږي او د نمبر 1 موډ آف ټرانسمیشن او ډراپلیټ دی ٹھیک ده. چې څونه قدر لکه زه افتاب تاسو ته وایم دا ګوره په ذهن کې چې د کرونا پازیټیو سړي سره 15 منټ د 1 میټر یا 1 میټر نه کم ته کېناستلې ته ایکسپوز ته به ځان کوارنټین کوې 15 منټ صحیح ته ورسره لکه 100% چانس دی دته چې دا درته وایم ته دا ایکسپوژر ستا وشو ستا ته کېږي نه کېږي دا بېله خبره ده خو ته به 14 ورځې ځان کوارنټاین 15 ورځې کوارنټین کوي چې 15 منټ ته هغه سره نږدې او دې نه زیاته چې فاصله کېږي بیا دونه چانسز کمیږي نو ځکه موږ دا وایو چې که په جومات کې یې که په کور کې یې دا کور باندې زه سټریس د ځکه کومه چې په کور کې اول زموږ دا شی نه کېږي لکه ماشوم زنانه ماشوم به سکول ته ځي مور به وي پلار به وي دا په 2 میټره نه سره کېني نه څوک ماسک اچوي په کور کې د نن اول دا شی شروع اول پکار دي بیا په جومات کې بیا په مارکیټ کې بیا په میټرو کې په بي آر ټي کې چې که بس کا 2 میټره فاصله وي هر یو کس ماسک اچولی او فریکوینټ لاس په صابون وینځه سینیټایزر دې نه وي لاس وینځه 2 میټره لري او ماسک. ډاکټر صاحب چونکې تاسو خو په دې تیر کم چې لیر تیر شو زموږ په صوبه کې یا په ټول پاکستان کې په ټوله دنیا کې تاسو راحت آباد میډیکل کمپلیکس د آیسولیشن شو یا سی سی یو شو د ټول پیشنټس د کرونا انچارج وي ستاسو د وړاندې څومره پیشنټ تیر شو یو اندازه تنجي بل وفات پکې څومره شو بل هغې کې کم خلک د چا ریشو پکې سیوا و چې یاره ځوانانو زنانه وې د کلو خلک ډېرو د ښاریو خلک ډېرو اوس چې تاسو کوم ریسرچ طرف ته راغلي تاسو وختي وي چې کوم انټرنیشنل پیپر زموږ شایع کېږي هغه زه وینم د کال راسې چېرې تاسو خپل روزګار او خپل نور هر څه پرېښي 24 غنټې په یو کمیټي روم کې ناست یې ډاکټران خپل ټیم دي د سره همدې ریسرچ باندې لګیا یې هغه ډیټا راټولوي نو دې کې میډیسن بیا کم افیکټیو دی او کم خلک زیات متاثر شو چا ټریټمنټ په اسانه شو جی افتاب ځینې خبرې خو به داسې وي چې دا غالبا د عام سړي د سوچ او سمجھ نه به ایچتې ویا شیزونه به زه سکیپ کوم ارزان شیزونه به کوم آسان تیر چې کم فروری نه تر دې جولای پورې زموږ ویو چلیدلې وه په دې کې زموږ په آی سی یو کې 232 کسان مړه شول 232 جی دا مړه شوي صحیح زه د آیسولیشن د بل ځای یا څوک په براندو کې مړه شوي دي یا په کیجوالټۍ کې په دې کټ باندې ملاوېدو یا په ویټینګ لیسټ و چې په کور کې چې کم د مړه شوي دي غریبانو ته د هسپتال د کټ دغه نوبت نه راغی په دې ځای به نه او دا به نه و افتاب په چې صرف سرکاري هسپتال غریبانو به پیسې ګرځولې په نارت ویسټ کې به ویټینګ لیسټ و چې 1,20,000 روپۍ به یې د شپې ورځې خرچه کېدله په آر ایم آی کې به چې کم د ځای ورته نه میلاوېدو او ساه یې وختله په کور کې یا به یې چې کم دی په دغه کې دا صرف زموږ سره چې کم دی په آی سی یو کې ایچ ایم سی کې انفارچونیټلی مونږ دوی بچت نه کړی شو او داسې ډېر بیا بچت هم شو لاړ چې کم دغه تا وی چې یاره کم کسان بو نمبر 1 هغه کسان چې چا عمر زیاتېدو په بار ملکونو کې زیات عمر دوی چې کم د 65 نه وروسته وایي زمونږ والا میجارټي کسان 80% داسې و چې 58 او د 60 په دې زمونږ ایوریج عمر کم دی د بار زمونږ والا ځوانان کسان لکه 58 او 59 والا وفات شوي بار ملکونو کې بلډ پریشر چې د چا زیات و هغه مړه شوي و زمونږ والا میجارټي یا کسان چې چا شوګر په دی چې په دې دغه کې زموږ په ملک کې د غټوالي د دې نه شوګر ډېر زیات دی په نسبت د بلډ پریشر نه نو زموږ نیکسټ ریسک فیکټر چې څوک چا شوګر بیماري وه مړه شوي و راسره یا چا شوګر د بلډ پریشر په دا دوه خور رور دي چې دا یې و ورسره هغه چې کم دی مړه شوي دریم
زمونږ ډېر غټ عجوبه فیګر و چې هغه ټوله دنیا کې داسې نه و. 40% کسان چې دا کم مړه شوي وو دا within 24 hours په ICU کې مړه شوي چې دا په دنیا کې چرته نه دی ریپورټ شوي. او هغې وجه درته ښایم. هغه وجه هغې دا پیپره چې کوم دی شایع شوې ده د سان فرانسیسکو جرنل دی د هغې نه او د دې پالیسی میکرز ته هم سبق ښودل دي سیاستدانانو ته هم په دې کې یو لیسن دی. هغه وجه دا وه چې دوی به مریض دونه نه راوستو چې تر څو پورې به ښه دی داسې و چې څنګه به را رسېدو دی به بس صرف خوله وي دغه کوله. مطلب دا چې بالکل به دی مرګ ته تیار و. نو دا کس خو که ته په وینټیلیټر واچوي هم دی به کېږي په دې هغه سټیج باندې. لکه د دنیا چې څونه لټرېچر 40% کسان within 24 hours په یو ځای کې نه دي مړه شوي. زمونږ والا مړه شوي هغه وجه دا وه چې نه به یې راوستل په کور کې به یې اکسیجن چلول څه و چې په هسپتال کې ورته د زارو ستن لګوي. دویمه وجه دا وه چې چونکې زمونږ ټول پټاله 14 بیډ و د کرونا ICU کې هلته به چې کم دی ویټینګ لیست په د نور آیسولیشن باندې دونه و چې مریض به هلته دونه خراب شو چې ما ته به را رسېدو بیا به دا بچت کېدو نه و. په دې چې موږ ورته وایي سایټوکاین سټام باندې چې څه کوي بچت کېدو چانس یې ډېر کم وي. صحیح. دویم دا یو اهم نو په کار دا دی چې ایز ا پالیسی میکر چې موږ دا د خلیج نه دی چې زما د خلکو په منځ کې دی چې سیریس مریض هر یو کس دی نه راځي خو سیریس مریض چې دی راوستل پکار دی دا فاصلې چې دي نو دا ختمول پکار دي. ډاکټر صاحب وخت موږ سره لږ دی مختصر موږ ته ووایه چې کوم داسې احتیاط دی چې کول پکار دي د ماسک لګولو نه علاوه په کور کې هم او د کور نه بهر هم چې دې وخت کې بېشماره خلک ناست دي هغوی تاسو وینې ګوري یقینا ستاسو د خبرې به اثر وي په خلکو باندې. کوم داسې احتیاط دی چې هغه موږ وکړو؟ میډم کاش خدای دې وکړي چې زما خبرې په اثر وکړي. امین. او هغه ضروري شی دا دی دا 2 میټره جی چې 2 میټره زه د تا نه لرې وم ته د ده نه لرې وي تا بل د دې نه لرې وي خوا تا کرونا ټیسټ کړی دی یا نه دی کړی چې 2 میټر نه زه در نږدې کېږم. پینډیمک کې دا پکار دی. پینډیمک کې که سمټم شته که سمټم نشته بالکل ته دې ټیک ټاک وي خو چې 2 میټره فاصله دی په هر یو ځای کې وي په کور کې دی هم وي د یو بل ټیک شو په جومات کې هم 2 بالکل ته منتظا کور نه ځان سره جای نماز خو 2 میټره لرې ودرېږئ او بیا چې کله راوځئ داسې نه چې داسې پیک راوځئ ټیک شو. بالکل هر یو ځای کې چې دا 2 میټره فاصله شي ماسک اچول شي او لاس وینځل شي. زه وایم چې دا به چې کم دی کرونا ته ډېره زر موږ ماتې ورکوو خو که چېرته موږ دا احتیاط وکړو او که دا احتیاط نه وي خلک چې کم دی امکه وادونو سیزن را روان دی. بالکل شادیال کلاو شو جی شادیال کلاو شولې بل څه کلاو شول بل څه کلاو شول لاس میلاول مسافه کول دا سیزونه هم میډم زه درته وایم چې لاس میلاول غاړې ورکول دا شیزونه نه دي دا زموږ خرابوي. زه آخر کې به دا خبره وکړم چې میډم یو ځل چې زه دا ماسک واچوم او ډریس واچوم چې کوم ډریس کې زه دننه ځم ICU ته دا سرکار ته 5000 روپۍ ډز ما ورکو. صحیح جی. زه چې یو ځل ځم او بیا راځم دا لرې کوم دا 5000 روپۍ د کوم ځای نه راځي زموږ خپلې پیسې دي که دا موږ نن بچت کو خو په بل سبب په نورو سيزونو په کار راشي. بالکل بالکل. ډیره مننه ډاکټر صاحب خوشاله اوسئ قدرمن اوسئ تاسو لږ وخت کې ډیره معلوماتي خبرې چې ډیره خبرې پاتې مو شوې ان شاء الله بیا هم تاسو د وایرس حواله سره یا د انټي وایرس حواله سره یا د میډیسن حواله سره خبرې بیا برابر ټیم راکوي چې راځي. ډیره مننه ډاکټر صاحب تاسو دراتک تاسو وخت راکو قدمونو کتونکو د وخت کې صوفیانه کلام د تاسو وړاندې کو د نه بس پښتو کې خبرونه بیا به هینکو کې خبرونه او بیا به تاسو مخامخ راځو موږ سره اوسئ.